السلام علیکم. نن به موږ خبره کوو د پیازو په حواله سره او د هغې پیدو په حواله سره. نن به موږ خبره کوو که یو میډیم سایز پیاز موږ روزانه خورو نو دې څه پیدې کیدای شي. دا زیاتره ملګري په سعودي عرب کې په ګلف کنټریز کې چې کوم هوټل ته موږ ځو روټۍ خورو صحیح شو نو په سلادو کې پیاز لازم کټ کوي. نو د دې پیدې دنیا شی کیدای شي، خاص کر مردانه طاقت کې کار کوي. ټیسټوسټیرون لیول چې کم دی نو هغه هم سیوا کوي. په فیمیل کې هم ټیسټوسټیرون لیول په میل کې سیوای صحیح ده. نو مردانه طاقت کې داسې کار کوي چې ټیسټوسټیرون لیول چې دی نو هغه سیوا کوي، سپرم کوانټیټي چې ده نو دا هم سیوا کوي. بل دا خبره چې کوم خواهشات دي نو هغه هم د ساده پورې سیوا کوي. یا د میل چې کوم پرس کا आवाज درانه صحیح ده، یا د هډوکي چې دی نو دا مطلب هډوکي مضبوطیالو کې کار کوي، مسل مضبوطوالو کې کار کوي. نو نورم دنیا شی پیدې کیدای شي لکه څنګه چې دا په بلډ پریشر هم کموي ساده پورې. بل دا چې دا میټابولیزم ښه کوي، د خوراک د عمل چې دی پرس کې انرژي ته چې کم بدلیږي صحیح شو دا عمل چې دی نو دا هم تیزوي. نو د دې د وجې دا په شوګر کې هم ډېر ښه کار کوي. شوګر لیول چې دی دا هم لک ډاون کوي. بل دا چې دا په سوزش کې هم کار کوي، څه ته چې موږ ایز انټ انفلمیټري وایو نو په هغې کې هم ډېر زیات ښه کار کوي. بل دا خبره دا زیاتره ملګري وایي چې موږ فرض که پیاز خورو صحیح ده نو د خولې نه بیا بینځي نو زیاتره خلک دې نه بیا اریټیټ کېږي صحیح ده. نو ښه خبره ده چې بیا موږ فرض که پیاز وخورو چې بیا فرض کا په مالګې والو اوبو باندې غرغړې وکړو صحیح شو، یا چوینګم ورسره استعمال کړو چې کم پودینې وال چوینګم یې صحیح ده. یا دې نه علاوه چې دی په نیمبو والو اوبو وڅښو صحیح ده نو بیا دا بیو چې دی نو بیا نه ځي. بل دا خبره دا یو کنډیشن دی IBS ورته موږ وایو، اریټیبل بول سنډروم چې موږ څه ته وایو صحیح ده. یا چې دی نو په بار بار قبض د انسان، یا چې دی دستونه ډېر زیات کېږي نو په هغې کنډیشن کې مه استعمالوئ. او نور چې دی نو سبزي ده نو دون سایډ افیکټ یې نشته. کومه طریقه چې ما وي په دې طریقه باندې استعمال کړئ، انشاءالله فایده به درکړي. د دې نه علاوه چې ستاسو څه قسمه کوېشن تاسو موږ ته میسج کولی شئ. مننه. السلام علیکم.